خانو دا درې ایمیجز مونږ جوړ کړو دا به که خیرې مونږ اوس داسې سلایډ شو جوړو چې دا به پکې اوړي راوړي صحیح ده چل کوم چې دې دپاره اول پیج یو وخت نیسي کنټرول S desktop دې له به دا jQuery مو راوړو که نه اوس داسې خبره سلایډ شو چې دا په ډېرو طریقو کې صحیح ده چې تاسو یې ورته کم اپروچ استعمالوئ صحیح ده لکه د پروګرامینګ ټاسک چې دی که نه there are always more than one ways to do it ټیک ده خو په دې ټولو کې سینټرل شی چې دی که نه هغه دی سیټ انټرول تاسو ته ما بله ورځ ښوولی سیټ ټایم آوټ او سیټ انټرول ټیک ده فرض که زه سیټ انټرول ورکړم دې له فنکشن دې له فرض که زه 3000 ملي سیکنډ ټیک شو فنکشن ما لږ خطا مطلب دا دی چې هر 3 سیکنډ بعد به دلته په دې سیټ انټرول کې مونږ یو کار کوو د هغې د وجې نه به سلایډ شو کوو اوس د سلایډ شو قسمونه وي بعضې فیډینګ کوي یو تصویر فیډ آوټ شي بل فیډینګ شي بعضې موومنټ کوي په ټولو کې کامن چې دي هغه د موومنټ هغه دی مونږ به خیر کوشش وکړو چې دواړه کور کړو په دې کې چې کوم فیډینګ هغه ډېر زبردست ښه نو تصویرانه دي زموږ سره دا درې واړه دي ټیک ده اچھا اول دا تصویرانه انکلوډ کړو دلته صحیح ده فرض که دې له ما سیکشن نوم ورکړو سلایډ شو ټیک شوه دې کې بیا ما ډیو ډاټ سلایډ ورکړو وربې 3 صحیح ده هر یو ډیو چې دی دا به یو سلایډ ریپرزینټ کوي او فرض که په دې کې زه ایمیجز ورکړم .jpg ټیک شوه نو بیا به اوس خبره ده څنګه چې سلایډ شو جاواسکرپټ نه بغیر نه کېږي دغه شان دا د CSS نه هم بغیر نه کېږي د هغې ریزن دا لکه ته تصویرانه دي ما انکلوډ کړل که نه نو دا یې دی په یو بل پسې پرله پسې راځي دا به اول زه په CSS باندې رایو چې دا داسې پرله پسې نه وي ټیک ده د هغې مختلفې طریقې دي چې څنګه یې کوئ که نه په ټولو کې سمپل طریقه به ته زه دا یم چې دا سلایډ شو چې ده که نه دا به ټارګېټ کړو د دې ایمیج دغه چې دی هایټ 561 دی که نه دا دی مونږ به داسې چلو کړو چې سټایل کارډ دا ټارګېټ شو
د دې مونږ هایټ ورکو 561 پکسلز او ورفلو بوله مونږه هډن سپیلینګ نو د هغې مونږ ته څه فایده راوځي د یو مونږ ته دا فایده راوځي چې دا یو ایمیج شو نور پټ دی هغې له راځو دا تصویر سایټ ته هم دی پکار چې دا مونږ د منځ ته کوم دا هغې ما تاسو ته طریقه ښوولې وه مارجن 0 ښه دا لکه شیپ د تیار دی ورېږه دا به اوس وکړي دا ځکه کار نه کوي چې زمونږ سلایډ شو چې زه هایلایټ کړم هغې آل د وی اخواته لیده نو په دې کې به داسې چې دې له زه یو ډیفینټ یو ویډ ورکړم نو هله به دا شي صحیح ده ښه نو راځو زمونږ تصویرانو له بیا مونږ 1366 دي د دې له مونږ ویډ هم ورکړو 1366 pixels picture. صحیح ده اوس که مونږ له دې نه اوس هم دغه ترې لرې کړو لیټس سې ورفلو هیډن که نه هغه نور شیزونه هغه دي لاندې دي او دا چونکې اول دا ایمیج دی بیا دا دی بیا دا دی هغه په ټولو کې لاندې راغلی دې سره به اوس څه کوو د دې سره به زه یم چې وکړو که نه چې دا ډاټ سلایډ نه دی دا به ټارګېټ کوم چې دی دا دغه دی دې له به اول مونږ پوزیشن ورکړو ریلیټیو او دا سلایډ چې دی که نه دې له به پوزیشن ورکړو اپسلوټ او ټاپ ټیک شو اوس چې مونږ وګورې اوس دا په یو بل له پاسه راوي دا چې زه هایلایټ کوم هم دا دی دا هم دی دا هم دی خو دا درېمنی د ټول نه وروسته دی دا اول راغلی اوس چې زه دا مخې ته پوزم راولمه نو د دې به زه زیډ انډکس چې هغه دغه کومه لکه دا زیډ انډکس چې دی د دې دا 2 دی بل دا 3 دی فرض کړه زه د دې دا 5 کړم نو هغه دویم نمبر سلایډ مخکې له راغلی که فرض کړه زه د 1 دا زیډ انډکس 5 کړم ټیک ده هغه 1 مخې ته راغلی ټیک شو که نه نو دا چل به اوس مونږ په دغه باندې کوو په جکیوري دا زیډ انډکس بدلول را بدلول خو د زیډ انډکس دا تلل او راتلل نه دي دې ته به ټرانزیشن اپلای کړو هسې یو خبره چې دا په قلاره دا زیډ انډکس راځي یا وځي که نه او یا داسې رښتیا یو کار کوو د موومنټ تعاون او دا داسې چیز ټیک ده که نه ښه نو په دې کې به داسې چې اول به دا یو سلایډ اکټیو وي ټیک ده 3 سیکنډه بعد به بیا دا یو اکټیو وي بیا به 3 سیکنډه بعد دا یو اکټیو وي او داسې به دا ریمایند کېږي که دلته 3 سلایډز وي که 4 وي که 5 وي که هر څونه وي چې هغه هغه شان کېږي که دلته مونږ 5 ورکړو 5 سیکنډ بعد ها چې یو کار دې له مونږه اکټیو کلاس ورکړو چې دا دویم فرض کړه مخکې څه ته ولې بوټ سټریپ ورېږه په بوټ سټریپ کې خو سلایډ شو خپله راغلې بیا مونږ دا جوړو صحیح بیا به کاپي پیسټ وکړو خبره مونږ خو چې دا شی جوړو د دې دپاره چې که سبا ورځې بوټ سټریپ نه وي او مونږ ته څوک وایي چې کښېنه ته سلایډ شو وکړه که چې مونږ کښېنو بغیر د بوټ سټریپ نه جوړو
اکټیو سره دی په ځای بل څه کېده دا مطلب دا ویزیبل وته کېده اوور وته کېده دا پتا ډیپند دی چې کوم یو دی ټیک ده ښه د دې نه دا کم شاته چې دی دا به شي ناټ اکټیو ټیک ده او دا درېیم به داسې پرېږدي اوس مونږ څه کوو هر 3 سیکنډه بعد کم چې اکټیو دی هغې ته به ناټ اکټیو کلاس ورکړو چې دی ځي ټیک ده او چې کم ته اکټیو او ناټ اکټیو کلاس نشته هغې ته پکار ده چې مونږ اکټیو کلاس ورکړو مطلب پوهېږې که نه لکه اولني انسټانس کې دا ناټ اکټیو دی دا اکټیو دی نو 3 سیکنډه بعد به دی تش سلایډ پاتې شي دا اکټیو کلاس په دې لاندې ته اساین شي او دا ناټ اکټیو به دې منځني ته اساین شي دا به داسې تاویږي راتاویږي نو دا به ټول ځي راځي په دغه په طریقه پوه شوې دا چل اوس مونږ کوو په دې سیټ انټرول کې ده ټیک شو خو اول دا ډیټرمین کوو چې کم اکټیو وي هغه به په کم پوزیشن وي چې کم ناټ اکټیو وي هغه به په کم پوزیشن وي چې دا کلاس زون ډیفاین کړو لیټس سه زه ورکړم ناټ اکټیو ناټ اکټیو کلاس چې کله ناټ اکټیو اساین شي پکار چې دی داسې لاړ شي او اکټیو پکار چې دی خوایي چې هغه ته مخې ته راشي مطلب پوهېږې که نه دا اوس په ویډیو کې به زما دا ګوتې نه وي راغلي خلک وایي چې داسې لاړ شي چېرته لاړ شي نو داسې به وایي چې ناټ اکټیو چې دی پکار چې دا لیفټ ته لاړ شي او اکټیو پکار چې رایټ دی چې دا رایټ نه بالکل سینټر ته راشي ټیک شوه نو دا ناټ اکټیو دپاره اوور ټو لیفټ minus 100% left ki de minus the left active chide active laba left 0 چې دی بالکل په دې منځ صحیح ده او دا ډاټ سلایډ چې دی که نه نو دله به لیفټ مونږ کوو 100% چې دی بالکل اخوا تلی د لیفټ نه دی 100% اخوا تلی اوس چک کوو ښه چې دی تلی دی که نه دا اوسې دا هغه منځنی دی ما پې کرسر راوس هایلایټ شو دا ناټ اکټیو دی دا دې خوا تلی دی هایلایټ شو او دا سلایډ دی دا اخوا تلی دی پوه شوې نو یو په لیفټ کې -100% تلی یو په لیفټ کې 100% تلی او بل لیفټ کې 0 دی صحیح ده ها اوس خبره ده چې مونږ زمونږ کار د دې ډاټ سلایډ سره دی دا مونږ مینیپولیټ دا په دې ټولو کې دا کلاس کمباین دی ټیک ده نو مونږ به اول دا ټارګټ کړو د دې نه به ویریبل ټیک ده که فرض که مونږ دا نه کوو په جیکیوري د ټارګټ کولو طریقه ښه اسانه ده وار سلایډ والا مونږ نوم ورکړو او داسې یو ټیک شوه اوس سلایډ څو دي 1 2 3 ټیک شوه پکار ده چې دا ډاټ سلایډ نه دی دا د دې لینت دا ارې جوړه شوي دا درې واړه ته اساین شي چې دا مونږ چک کړو چې دا شته که نه صحیح ده کانسول ډاټ لاګ کې مونږ داسې چک کړو چې سلایډ ډاټ لینت LENGTH ټیک شوه ګورو چې څه refresh یاره دا کنسول د خدای ورکړي دا فایربګ چې دی د دې مکمل بلاత్కాر کړی دی اوس په دا دلته فایربګ بل چا راخ کړی دا د فایرفاکس والا خپل راغلی وایي دی 3 راغلی مطلب دا دی زموږ د خبره صحیح ده که نه ښه اوس به مونږ داسې چک وکړو چې دا خبره پبلیک شوه اوس هر 3 سیکنډه بعد به
زه په دې سلایډ کې چې څونه ایلیمنټس دي په دې به یو لوپ چلوم او په هغه لوپ کې به دننه دا چک کوم چې که اکټیو کلاس یې ورته هغې ته نان اکټیو اساین کړه ټیک ده او چې ناټ اکټیو کلاس یې ورته جو هغه ترې لرې کړه هغه صرف سلایډ پرېږده که نه نو چې دا وکړو لوپ خو جو تاسو ته معلوم دی فارورډ I is equal to 0 I is less than slide dot length سونو 3 وکنه او I plus plus ٹھیک ده اوس موږ ګورو چې دا خبره واقعي داسې شوې ده او که نه ده شوې نه دې دپاره موږ بیا ورکړو console dot log په دې پوهېږئ که نه په دې لوپ که نه پوهه وکړم که دا پکار ده چې تاسو پرې پوهېږئ که پرې نه پوهېږئ وایئ خیر دی د شرم خبره پکې نشته دی به 3 سیکنډه بعد دلته دې درې واڼې ورکړو صحیح ده دا سیکنډ ځکه ښکارېږي چې سیکنډ ته اکټیو کلاس اساین دی او اکټیو څه دی اکټیو د لیفټ نه 0 دی که دا اکټیو کلاس زه د فسټ ته اوس اساین کړم تا ته به اوس دا فسټ ښکاري مطلب پوه شو دا خو 3 سلایډ او دا یو ما خو ویشتو دا بل مې په منځ کړو دا بل مې دی دا به اوس مونږ ټول ته وراته دا اوس وګوره هر 3 سیکنډه بعد دی دا دغه کوي د دې چل په ځای مونږ دا براوستا وراته اوف صحیح ښه نو اول دا یې زده کوو چې دا فور چې دی که نه دا به دې کمنټ وسي بیا مې کسو دغه خراب دا وینه دا په دې کې دا اوس څه شي زه دا ویډیو به بند کړو دا بل به سټارټ کړو